چکن بریانی به جوړو اسانه غونته کې ریسیپي در کومه. اسانو لفظونو کې مو پوهیومه، هیڅ ګران نه. دا بریانی نام چې زموږ ذهن کې راشي موږ وایو چې دا په ډېره ګرانه طریقه یې که نه، خو لږه طریقه خو یې اوږده یي، خو ما خو هغه اوږدې طریقې نه هم درته اسانه که. دلته کې کوکر کې به 2 غټ پیاز کټ کوي او پکې واچوئ. کوکینګ آیل چې دی هغه تاسو په خپل حساب زیات کم اچولی شي، خو دلته لکه تقریبا نارمل چې دی 1.5 کپ یا 2 کپه دا به پکې اچوئ، ولې چې بریاني کې غوړي زیات لګي. او بل خوا ما اوبه ګرمولو ته ایښي دي وریجو دپاره چې پیاز کله داسې سره شي نو تاسو ترېنه لږ شانتې پیاز بار کوئ که د پاسه پې اچول غواړئ وریجو د پاسه، او که نه اچول غواړئ زما بله ریسیپي د هغې کې ما پیاز نه اوچتول نه، ما به همدغه شانتې دې کې دا واچول. 3 ټماټر، اوږه ادرک پیسټ او د چرګې غوښه زیاته کمه تاسو خپله دغه کولی شئ. دا زه چې کومه طریقه کوم لګیم که نه دا تقریبا 3 پاوه وریجې به وي. او دې کې ما املی واچوله، املی آلو بخاره که تاسو سره کومه مې دې کې اچولی شئ. آلو بخاره د سره یا تروشه او پکې واچئ، که نه املي والا اوبه هم پکې اچولی شئ، او آلوګان هم زیات کم اغستی شئ. ښه ما پکې 1 پیکټ بریانی مساله واچوله. دې کې مالګه وي نو زه به په سره مالګه نه اچوم. که تاسو سره خلاصه بریانی مساله نو 3-4 چمچې پکې واچوئ، مالګه هم سره واچوئ. دلته پکې ما لږې شانتې اوبه واچولې، داسې 1 ګوټ 2 ګوټه، ولې چې دا نورې اوبه به د ماستو سره دغه کېږي. دې کې به اوس موږ ماسته اچو. ماسته چې دی اوبه 8 چمچې مطلب نیم باول یا ورکوټې 1 پیاله دا پکې اچولی شي. ماسته که زیات هم شي هېڅ فرق نه کوي، هغې سره دا مساله چې دی دا تروشه جوړېږي. وګورئ بس دلته ما میکس کو، او اوس به مونږ دې له پریشر ورکو، ډکن به پرېږدو. خو بل خوا چې دي اوبه چې کله خوټ کېدو ته تیارې شي هغې کې تاسو کړې مسالې واچوئ، مطلب چې څه د سره وي چې کړې مسالې نه هېڅ ضرورت نشته، لکه تور مرچکي وي، لونګ وي، ثابتې د ګرمې مسالې سي د سره نه یې مه اچوئ. مالګه پکې واچوئ، لږ شانتې کوکینګ آیل پکې واچوئ چې دا وریجې خپلو کې نښلېږي نه. نو چې دې خوا دا د کوکر کار کېږي، اخوا آب هم وشي. کوکر باندې به مونږ ډکنه بند کړو او دې له به مونږ چې پریشر ورکړو چې سیټي څنګه آواز واخلي، صرف 3 منټه، څونه 3 منټه، زیات به نه ورکوئ چې یا الوګان مات شي یا غوښه ماته شي، ولې چې دا به اوس رقولو کې مونږ نه نرمېږي. وګورئ دې کې اوبه شته، کوکر سره خو د اوبه نه وچېږي، هغه خو مستو کې اوبه وي. نو اوس بلته ګیس ورلاندې تیز کړئ او داسې به خیال سره خوځوئ، ولې چې دا الو لا پوره نرم نه دی. وګورئ خو دا چې دا سره کېږي نو دا به نرم شي. نو بس دلته وګورئ مساله سره شوه، اوبه یې وچې کړئ. که تاسو چېرته ترخه پکار وي نو دې کې سور مرچکۍ چې دی 1 چمچ ور واچوئ. مونږ نارمل ترخه جوړوم زه لګیم، خو بریاني پوره ترخه سپایسي مزه کوي. نو دلته کړیچې راواخلئ او هغې کې د وریجو تeh به لګوه. نو وریجې مې واچولې، اوس به دا سالن چې مونږ جوړ کړی دا پکې واچو. تاسو پکې ټول هم بندولی شئ، خو لږ شانتې مساله ښیي چې اخر کې پې واچو. دا چې ولې چې د وریجو کې د دې دا مساله چې دا ښه داسې جذب شي. 100 نیمبوان دغه مې پې کېښو پیسونه او نورې وریجې مې پې ور واچولې. دا وریجې چې کله ما یشولې وې که نه دا پوره داسې نه دي چې داسې پوره ماتېږي لګیا دي، خو نرمې دي. ځکه چې کله ټایم کې تاسو نه یخې شي نو آب یا مټکورې شي بیا نرمېږي نه. او ما نه لا یخې شوې نه وې، ځکه چې زه چې کله چاڼ کم یخې اوبه هم پې نه اچوم، خو سیټ کې مې ایښي ډکن پې کېدم. نو بس نور سالن مې پې واچولو، دنیا شوه، شنه مرچکي شوه، دا پې واچوئ او دغه پې واچوئ کټ شوی نیمبو چې څومره زیات تاسو واچوئ دومره مزېدار وي. ښه ما پکې املي اچولې وه، املي سره هم د دې تروشوالی ښه برقراره دی. تاسو املی چې دی که تاسو سره ټایم وي نو پکې خوشته کوئ، نو بیا هغه اوبه هم اچولی شئ. دلته پکې ما زردی کلر چې دی هغه داسې چونډې هم روایي 3 ځایه مې ور واچول، ولې چې زه چې پوره زیاته سره نه وي، هغه سره شوي پیاز مې چې ایښي وو مې پکې واچول. او کې به یې دو په دم باندې دم مې ورکو د 20 منټ. لاندې مې ورته ټینګۍ مې ایښی دی، امره به ورته زه چای وڅکمه او دا مې په نري ګیز باندې کېښوی. ما چې تاسو پخېږئ دم واخلئ، دم سره دا چې دا د مسالې خوند وریجو کې هم سم لاړ شي. نو بس بیا دلته وګورئ، دلته یې 20 منټه پوره شو. 20 منټو نه پس واخلئ مزېدار تروشه بریاني تیاره ده. دا داسې بریاني نه وه چې دې کې ذایقه نه وه یا دې کې مزه نه وه. دغه شانتې دا کړې مسالې چې دي چې اوبو کې که تاسو ته کړې مسالې په ځنه خلکو ته بریاني کې خوند نه ورکوي، چې کله اوبو کې وخوټ کېږي یا ترېنه خوا کولی شئ. د وریجو اوبو سي بیا پکې وریجې ور واچوئ، چې تاسو وایي چاڼکولو ټایم کې هم ترېنه خوا کولی شئ. خو بریاني کې خو وي مسالې، دا چې ځنه خلک وایي چې دا دومره مساله، نو چې د بریاني کې مساله نه بیا خو پولاو جوړ شو. پولاو کې چې د نارمل مسالې لکه ګرمه مساله شو، سور مرچکۍ پکې کله موږ واچو، نو دې کې مزېداره بریاني تیاره وه. او ما چې بریاني جوړوله نو ما همدغه شانتې کلر غوښتو مایل چې لږې پکې سپینې وریجې مه ښکاري که نه، او کلر یې ډېر زیات نه. خو که ستاسو چېرته ډېره زیړه خوښه یي که نه، نو خیر د کلر چې دی
د چمچ چوتایي حصه څلورمه حصه چې دی لږ شانتي یو ګوټو بو کې واچوي د پاسه پې تویږي. انټي ته مې ویل ووټینګ به ته راکې. انټي ما ته وایي چې ووټینګ دله داسې در کوم که نه چې کله یې وخوړه چې ماړې وایي بس نشم وی درته ویلی. ما ښه تعریف یې نشي کولی. وایي نه په خندا شوه. وایي ډېره اعلی وه. او ما خپل ځان ته ترېنه واچوله. بیا زه انټي نه پاڅېدم ولې چې دا د کار والا چې کوم کسان وي که نه نو زه وایم چې دې له لږ شانتې تنهایي کې خوراک ځکه ورکول پکار دي چې دې کله مونږ نه شرمېږي یا د هغې کورې ما وانټي کې دا خبره نشم مونږ چای م یو ځای څکو. خو بیا ما ترې نه خپلې ځان ته روجې واچولې. ما ته ویل انټي زه راځم ښه زه لږ بره نور کې کښېنم انجوای کوم. که ته وایې راځه نو وایي نه به زه دلته ټیک یم. بس ځان له مې پې راایته واچولو او بره لاړم چې دا لږ ارام سره سکون سره وخوري. نو ولې چې خوراک خو دا همدلته کوي بیا به ځي بل کور کې به کار کوي. نو بریاني واقعي ده چې پکې څه خبره نه وه. ټولو راته دغسې وویل.